ګرانو کتونکو السلام علیکم، زه محمد سلمان همدرد د حق غږ پښتو چینل خبری لنډیز کې ستاسو قربا اوس تاسو پام را اړوم د مهمو خبرونو لنډیز. لاروف ته د بلینکن په خبرداری کې راغلی چې د بایډن اداره به د مسکو تجاوز بې غبرګونه پرېنږدي. تبه د امریکا د بهرنیو چارو وزیر انتوني بلینکن او د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاروف راتلونکې اونۍ د آیسلینډ په ریکاویک ښار کې د یو مصر مشرشې په څنډه کې مخامخ سره وګوري. روسیې کې پر یو شمېر مسایلو د واشنګټن او مسکو ترمنځ اړیکې ترنګلې دي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا تېر ورځ د فلسطینیانو او اسرائیلو ترمنځ د شخړو په اړه بیړنۍ غونډه وکړه او واشنګټن کې وویل واشنگتن وویل چې ډېر ژر به منځني ختیځ ته یو پلاوی ولیږي چې د کړکیچ د کمېدو هڅه وکړي. ګلبدین حکمتیار وایي د بهرنیو ځواکونو له وتلو وروسته یو شمېر کړۍ د کورنۍ جګړې لپاره چمتووالی نیسي. حکمتیار د کوچني اختر د لمانځه تر ادا کولو وروسته خپلو خبرو کې وویل چې بهرنیو ځواکونو افغانستان کې ناکام شول او پرته له دې چې خپلو ستراتیژیکو اهدافو ته ورسیږي افغانستان پرېږدي او ووځي. او امریکا چین د یوغور مسلمانانو او نورو مذهبي لږکیو په ډلو ژنې تورن کړ. د امریکا د پخواني ولسمشر ډونالډ ټرمپ ادارې په تېره جنوري میاشت کې ویلي چې په شینجان ایالت کې د چین سیاستونه د بشریت ضد جنایت او نسل وژنه ګڼل کېږي. هغه د ریچرډ بلینکن په خبره د بایډن اداره هم سره موافقه ده.